يوزل بيه خراغ لاس خبر من دلدن كو جوان سهار خبرونا غوري خبرونا ساسو خبرونا دا لدن كو مخي من بيادة وانا وكرلا چه درون من مبارا سرا پا خبرونا كي هم وي خبرونا استاسو خبرونا دا لدن كو را سرا فواد رشيدي سيب را سرا شاعر او لیکوال لا سرا پا نه خبرونا كي دوی تا خراغ لاسو والا ديو كي چه شایستا و گلورین سهار بي پیل کرده وي سوی مشه په خیر راغلی رشیدی صاحب والا دیو کې چې خپل ګلورین سار مو پیل کړی وي. بسم الله الرحمن الرحیم. سر کله کوزه سپ تاسو ته د ژوندون نړیوال تلویزیون کارکونکو ته لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه نه کې هله وړاندې کوم په دې هله هم چې روغ صحت ولري کور آباد خوشاله اوسئ چې براغلی خبرونه ته کله چې موږ شاعران ګورو یا شعرونه اورو مجموع کې ټول شاعران ډیر غلي وي او ډیر د سیمینه ناکي علت یې څه دی؟ دا زما فکر سره هغه چا خپل مزاج دی که نه هر چا خپل فطري خواص دي او ځینې که په مجموع کې ووایو ټول به هم داسې نه وي ځینې به شوخ وي ځینې به هغه وي فطري خواص دي زما فکره. ښه چا تشویق کړې که نه شاعران به دې لیدل فکر دې کوو چې یو خو الهام دی او چا باندې راشي خو الهام خبره صحیح ده خو بیا هم یو علاقه پیدا کیږي چې والا زه لیکوال شما یا شاعر شما شعر شاعرۍ سره مینه پیدا شي داسې چا داسې تشویق کولې او څنګه دې پیل وکړه؟ ډېر ښه مخکې لکه څنګه چې زما شعر نه لیکه یا د شعر سره تشویق نو علت یې عمده علت یې زده یې نه مه چې ما خپله د مطیع الله تراب صاحب شعرونه دا باندې ډېر ښه لګېدل ښه ډېر ښه او ډېر ښه وطن دوسته شعرونه لیکي ښایسته شعرونه لیکي او زه یې خپله مینه وال یم د ده شعرونه ما اورېدل او ډېر په جذبه کې ده ویلې دې به بېل کیف لروده هغه داسې ځان سره ما مې سوچ وکړ ته راځه کوشش وکړه کشکې ته مې یو شی ولیکي هغې نه وروسته که علاقه شوله مینه شوله شعر سره بیا داسې یو فکر مان لرو ما بیتونه لیکل چې زه یا شاعر یم یا نه یم یا دا زما شعرونه شعر په چوکاټ کې راځي نه راځي خو دې نه وروسته بیا کله چې ما دا خپل شعرونه ولوستل ومې کتل ومې ښودل ځینو ملګرو ته استادانو ته هغوی دا نظر وړاندې کړه چې شعرونه دې ښه دي اما نور مخته لاړ شه تقریبا نن نه یو پنځه کاله مخکې نو هغوی تشویقي بڼه وه د استادانو کورنۍ دخوا بیا موږ وایو چې شاعر خو نه یو خو یو څو بیت لیکو ښه کور آباد خوشحاله اوسه چې راغلي وي مسافرین وروڼه هم مینه محبت د شعر شاعرۍ سره ډېر زیات لري او موږ کوښښ دا کوو چې د هرې برخې میلمانه هم ولرو په خاصه توګه باندې ځوانان خپرونه ژوندون سهار خپرونه تل د ځوانانو په خدمت کې د ټولو مشرانو په خدمت کې د هر څوک چې قدر دی او په زړه کې یو څه لري خپلو هیوادوالو ته خپلو دوستانو ته شریک کړي کولی شي ژوندون سهار خپرونه ته راشي خپرونه په خدمت کې ده موږ یې په خدمت کې یو الله دې آباد او خوشحال لري تل د ځوانان آباد وي. غزل ډېر لیکي نظم ډېر لیکي او که شعر؟ زه په دغه دوو برخو کې اکثریت شعرونه لیکم چې یو غزل او بل نظم په چوکاټ کې ده نظم البته نظم په چوکاټ کې ما حمدونه ډېر لیکلي دي ماشاءالله ډېر ښه نو نظم او غزل دغه دواړه چوکاټ کې شعرونه لیکم. ښه هم ثنا او صفت الله جل جلاله وي نو ډېر بند کوي نعت خوانانو ویلي دي؟ هو اکثریت ویلي دي اکثریت ویلي دي نعت لیکي؟ نعت لیکم ناتم لیکم ناتم لیکم نه خو دغه نظم په چوکاټ کې زه ناتم لیکم حمد هم لیکم یعنې حقیقي شعرونه زما زیات فوکس په حقیقت باندې ده. څومره دې لیکلي دي شعرونه؟ تعداد خو که ته ووایم زیات به وي پنځه سوه پورې څلور سوه پورې داسې تعداد لري په دې کې بیا زیات تعداد چې زما دي غزلې دي غزل په چوکاټ کې دي اگر که ادبیات لحاظ خو غزل بېله معنا لري غزل په چوکاټ کې دي بیا مضمون هم دي کې دي مجموع یعنې دومره راځي کتاب لري تر اوسه پورې د کتاب کومه اراده نه لرم اگر چې ویل شوي دي چې کتاب چاپ خو نه کتاب اراده نه لرم که کله وخت و ژوند و بیا به ورسره کتاب روزمره څه مصروفیت لري زده کړې زده کړې خو دغه دې کال کې پای ته ورسېدلې ماشاءالله مبارک دې وي مننه ژوندی اوسېږي د طب د کورنۍ غړی یم طبابت په حساب باندې
الله دې آباد لر خوشاله اوسي چې راغلي وي خبرونه ته خبرونه بلا شایسته کیږي کور ما با ډیره زیاته مننه نظم دې اورو نظم وای نظم اورو وګورو چې کوم نظم نظم راوړې ده صحیح زه به اورېدونکو ته یو نظم واورم مهرباني اوروي بسم الله الرحمن الرحیم چې د اوښکو یو ډیوه ده چې د اوښکو یو ډیوه د ښه د مینې سپاره ده چې د قال طاقت دې لوی ده څه عجیبه فلسفه د ارمانونو ډیوې بلې د ژوندون مهر سخ شوی چې په خوله مې دا ګویا چې ستا د مینې صفت شوی نه دنیا نه ناپیها وه نه جنت او نه هوا وه نه دوزخ او نه سزا وه بس یو شان د لوی الله و چې صفت دې په یاسین او په طه وه کاینات درته سلام کړي مخلوقات درته سلام کړي چې درود در باندې وایي ټول صفات درته سلام کړي ته محبوب د لوی حبیب یې ته محتاب د ټول جهان یې ته ښکلا د حق میدان یې ته وارث د ټول امت یې رالیږلی پاک سبحان یې ته وارث د ټول امت یې رالیږلی پاک سبحان نازل شوی پر کتاب دی په جلوو کې لا جواب دی ته یو لوی شفاعتګر یې په ما کم چې دا عذاب دی په یاسین کې چې حاکم دی نبوت نښه همدا ده چې زما پرې کلک یقین دی الحمد چې شروع شي بیا صراط مستقیم دی الحمد چې شروع شي بیا صراط مستقیم دی ته لارښود او رهنما یې په نبیانو کې اعلی یې چې دا ځمکه اسمان نو ته الله کړه ګویا یې د امام خبره ښه ده د سلام خبره ښه ده چې توکل په لوی الله کړه د دې قم خبره ښه ده د امام خبره ښه ده د سلام خبره ښه ده چې توکل په لوی الله کړي د دې قام خبره ښه ده عاشقان دي په زارو دي مینان دي په سلګو دي ما په دغه کې ته ځای که مؤمنان دي په سجدو دي نو ای غفور و ای رحیم الرحمن الرحیم کور مسلمان یم په مذهب د حنفی یم په امت کې د نبی اخر زمان یم الله د خوشحال لره هغه خون کې چې نړۍ ته کله راغلی نو هر څه روښانه وو کور آباد خوشحاله اوسي چې حمد مو راته البته نظم مو راته وویو حمد به هم درنه هم اورو په خپرونه کې کور آباد ډېره زیاته مننه چې راغلی خپرونه ته کوم شاعران ډیر د ستاقیبه شاعران درس پر خو ما د شاعری کتابونو د مرخص نه کتلی لکه تعقیب په سوشل میډیا کې زه تعقیبو ما زیات وخت مخکې مې یادونه وکړل بیا هم کوم لکه متی الله تراب صاحب دی هغې نه بخصاد دانش صاحب چې زما د خوښ شاعر دی انداز مې ورته خوښېږي او ښایسته شعرونه لیکي او یوازې زما نه زه فکر کوم چې د دې خوا پښتونخوا کې په کوزه په بره پښتونخوا کې دواړو خوا ته هغه چې مینوال لري نو دې نه شاته بیا ضمیر خان ضمیر صاحب دی همداسې ټول شاعرانو تعریف قابل دي خو کم چې زما د خوښې دي دغه دوه شاعران لکه متی الله تراب صاحب او بل بخصاد دانش صاحب عبد ملنګ صاحب هم د دې وخت یو نوی شاعر دی او ښایسته شاعر دی ښه شعرونه لیکي وطن دوست شعرونه لیکي او یو نیم هغه داسې شعرونه لیکي چې هغه د هغه خپل درد د زړه اظهار په کې موجود دی که نه لکه خپل درد یې لیدلی په روزمره ژوند کې نو هغه شعرونه هغه هم منعکس کوي ټولنې ته خو زیات کار چې زما خوښېږي دا دوه شاعران دي بیا د ښکلي تګاب نه راغلی کاپیسا ولایت نه راغلی او تګاب کې سال ژوند ښه روان ده مننه خیر اوسې اوس خو فعلا په ټول افغانستان کې که ووایو امن امان دی بالخصوص مونږ تګاب ځکه خوشحاله یو چې دغه تند شل کلو کې چې زمونږ عمر هم همدې سره سمون خوري ما داسې یو ارامه ژوند نه و لیدلی لکه تل به جنګ و جدل و مرګ و قتل و قتال لا شی نه پکې و اوس د الله ډېر رحم دی ډېر فضل دی دغه شیانو لري اوس خوشحاله به بزګران هم خپلو پټو ته ځي او ماشاءالله بیا د تګاب انار هم نوم لري ما مخکې کامرامن نه ته وی چې یو انار ځان سره راوړی دی وایي دا به بیا وخوري تحفه ده الله دې خوشحاله لره آباد اوسې موږ خو په دې وطن کې میوې هم ډېرې زیاتې لرو کوم وخت چې شعر لیکي یا غزل لیکي نظم لیکي څه مخصوص وخت لري ځان دپاره چې یا په ماښام کې یو الهامي خبره ده الهام دې ته نه ګوري چې کوم وخت کې سړی باندې راشي خو بیا هم داسې ځانګړی ټیم لري چې نظم پوره کړي زه خپله یو هدف ټاکم د شعر دپاره لکه لومړی چې زه نظم ټاکم زه وایم چې په دغه موضوع باندې په دغه مورد باندې
یو خو غزل په چوکاټ کې هغه شپږ بیته او پنځه بیته څلور بیته اته بیته لسو پورې هغه خو دومره ټایم نه باسي، خو البته ریاضت ته ډېر ترجیح کېږي. نو نظم چې زه کله ټاکم بیا هغې کې زه وخته نه موضوع ته کار کوم. بیا چې کله پوه شوم چې یو خو شعر په هغه وخت کې لیکل کېږي چې کله د مازه نارمل اوسېږي، هغه نارمل حالت کې شعر لیکل ناممکنه دي او سخت دي. کله چې مازه نارمل اوسېږي، فرش اوسېږي، تازه اوسېږي، بیا هغه وخت کې ښه شعر لیکل کېږي. موضوع چې زه ورته ټاکم مخکې نه ټاکم، ورته یعنی مطلب بیا هغه موضوع باندې زه خپله شعر مخ ته وړم لیکم. یعنی رشیدی صاحب څلور دېرش ولایتونو کې ماشاءالله د ادب او د قلم مینهوال ډېر زیات دي. څومره هماهنګ یې وایي کله ناکله ځئ ولایتو ته؟ شاعرانه بنډار وي، مشاعرې وي لویې؟ ولې نه، ولې نه، ځکه چې موږ ادب سره پښتو سره زموږ مینه ده، موږ علاقه ده. نو که فکر وکړو پښتو زیاته برخه چې خدمت پښتو ده شوې ده په شعر ادب کې شوې ده. ورته موضوع کله کله ننګرهار ته چې زمونږ ختیځون ولایت دی هلته ځو، بنډارونه دي، ادبي بهیرونه دي. کله ناکله چې لاړ شو او تحصیلي دوره هم هلته ما پای ته رسولې ده. ښه، ماشاءالله. نو هلته کله کله ځو او خپله تباب کې مې ځینې مخکې وختو کې ادبي بهیر لرېده، خو چون اوس هغه څوک نشته دي مخته یعنې نه وړي، خو ننګرهار کې بیا شته. آینده پلان څه شی لرئ چې بیا د خیره فعال شي، ځوانان سره راټول شي؟ ان شاء الله. ولنه اوس خو یو بلبخته به ومه دا شاده چې ځوانان زموږ اکثریت خارج طرف روان دي، خواته کنه که هغه مسلکي دي که غیر مسلکي دي، دا یو د هیواد لپاره یو لویه ضایه ده. خو چون دلته مجبوریتونه دي، د هیواد اقتصادي مشکلات دي، خل روان دي په خارج طرف ته. دا اوس ځینې ځوانان چې تحصیل دوره خلاصه کړي روان یا خارج ته، ایران ته یا بل ملک ته د یو نوې روزي لپاره. خو بیا هم دا په نظر کې لرو چې ځوانان سره راجم شو، مستجم شو، ادبي بهیر او ادبي ټولنه مخته وړو. کور آباد، خوشحاله اوس. ډېره زیاته مننه چې راغلی. اوس مو څه راوړي دي څه به درنه واورو؟ یو غزل په چوکاټ کې یو شعر یو مهرباني اورېدونکو، هیله ده چې اورېدونکو هم خوښ شي او ستاسو هم خوښ شي. مهرباني. هله کوزه صاحب، دا به م رالوی شي تیرو په څوکو لمر به راوړي. دا بابم رالوی شي تیرو په څوکو لمر به راوړي، شپې به شي سخت نه هم تیرې، سپین سهر به راوړي. او زلفې د سونو هدا خلک نور رڼا غواړي، دا نن شپو شو دا د سور سپین سادر به راوړي. ډېر ښه ده. امن زلفې د سونو هدا خلک نور رڼا غواړي، دا نن شپو شو دا د سور سپین سادر به راوړي. د غرغره نتکې سپین خال خړ و بو یړو، غمي به راوړي که دا من سمندر به راوړي. ډېر ښه. د غرغره نتکې سپین خال خړ و بو یړو، غمي به راوړي که دا من سمندر به راوړي. د ماښامونو ډیوې بلې په کاله کې ساتم، هر ډیوه د رڼاګانو لوی لښکر به راوړي. ډېر ښه. د ماښامونو ډیوې بلې په کاله کې ساتم، هر ډیوه د رڼاګانو لوی لښکر به راوړي. تورې چینې لا د وحشت شرشرو شور نه غواړو، تورې چینې لا د وحشت شرشرو شور نه غواړو. د حق کاروان به راپخلا شي، حق منبر به راوړي. او څوک د ارمان په څوکو ساخلي په واد رشیدي، څوک د ارمان په څوکو ساخلي په واد رشیدي، چا د جومات لاره غلطه کړه مندر به راوړي، چا د جومات لاره غلطه کړه مندر به راوړي. ډېر ښه. کور آباد، خوشحاله اوسې. تخنیکي همکاران وایي چې دمې وخت هم دی، خو بیا هم یو دیپلومه چمتو ده، وبه وابه رود دیپلومه به واورو، یو دیپلومه به واورو. لیدونکو بیا هم موږ سره پاتې شي، خپرونه ستاسو خپرونه ده. خو تخنیکي همکار وویل چې دیپلومې ته به پاسته لاړ شو، اوس به لاړ شو لاندې شان دمې ته. دمې نه بعد خپرونه مه هېروئ، موږ سره پاتې شي. بیا هم ښه راغلاست لیدونکو. ژوندو سهار خپرونه ګوري په ژوندۍ بڼه باندې، خپرونه ستاسو خپرونه ده لیدونکو. په خپرونه کې بېلابېلې برخې هم لرو، دیپلومه هم لرو او خاري راپور هم لرو او بل خبری راپور. البته د بشري حقوقو د نړیوالې ورځ په اړه باندې زموږ تخنیکي همکارانو او په خاص توګه د خبر د څانګې خبریالانو یو راپور چمتو کړی دی، هغه به هم په خپرونه کې ګورو. کوښښ هم دا کوو چې بېلابېل
معلومات چمتو کړ تر څو تاسو د ژوند سهار خبرونه لاري وګوري. رشیدی صاحب مهرباني مخکې مو یادونه وکړله په خبرو کې چې د وطن په اړه باندې یو شایسته نظم لري. سازونه لیونی دی سرودونه پلمبو د کوم پراون لار د نیول د عیسا د ژوند فلسفو نه خبره چیرته اوسی د مینې د کیسو نه خبره چیرته اوسی په خوی کې د انګریز خو په زړه باندې سړیا د خورو کندولی د شپخله باندې سړیا د خورو د پښتو د عزت د پښتنو د مینې د بنجنونو د ولپد د پښتنو د امیر د احمد شاه د فطرت د پښتنو بسیار بشی سار به چیرته نشي مهار بشی وزګار به چیرته نشي تاوري بل پسلونه په سرلی سړه هوا کې کار شي وفادار به چیرته نشي نو کارشی او پادر بچی ته نشي دا څو کال د کیږي چې تاریخ د پیداکي پیدا کړو د استوري د زمینې په مریخ د پیدا کړو نو ته شو د پښتو غزل او زې تور مخام کړم بیا د ځان ساقي کول لازم دی ورته جام کړم نو دا شراب او دا ساقي شی به ټول قام باقی څه د هندستان څه خراسان بشي دا خاور بخپل نکړ حیران بشي نو بیا د کوم ممرد لی ولار تنول دا بیا د لمبو پلار ابو لهب د تسیزل دا نور که څو نشي د غوخ کې بدلیاب شي تا ته خطر دی دا تا ته بازاب شي نو مکو د کلی د ګدر خبر وران دي جو بش خطر داستا په سر خبر ایرانی دی تا د چنگیز خان هلاکو خان تاریخ لستله دی تا د عبدالی د مرویس خان تاریخ لستله دی تا د پیښور د مردان تاریخ لستله دی خاور شیری بشی دا تاریخ زری بشی بیا د پښتنو په سر دی هیڅ قدمونه دی بیا د دین علی تلانیول دوه لاسونه دی بیا د پښتنو په سر دی هیڅ قدمونه دی بیا د دین علی تلانیول دوه لاسونه دی نو ته د شرمنده تاریخ یو داسې نوی باب شوې تلا د وحشت په سر یو بل داسې کتاب شوې وښکې به لالونه شي خو تا ته به رسیږي نه کاڼي به ګلونه شي خو تا ته به رسیږي نه ته د شیطانت په ستر منار باندې ولاړ ښې ته د فرعونیت په ستر منار باندې ولاړ ښې تور لا د تیارو سره په جنګ ښه دی سور مې په سرو وینو کې رنګ رنګ ښه دی شین د ازادي سره په ننګ ښه دی سپین مې ده لا د سپینو سپارو رنګ دی دا چې مې رپیږي د قرآن د آیاتو رنګ دی دواړو کې کلمه د طیبه پرته دا زموږ د بري لاره او دې کې زموږ پیدا پرته نو موږ سره ورونه یو نو څومره بیلوي نشي موږ افغانان موږ څوک جلا کوي نشي بیا د سمرقند او د ډیلي تاریخ ژوندی بشي بیا د غزا ډول د ملالۍ د سر ټکرې بشي نو دا ټنګ او ټکرې به چلیږي نه دا جاز او لښکرې به چلیږي نه بیا د میوندي لښکرو شو به وي بیا د منصوري لښکرو شو به وي نه به امریکا نه به لندن شي بیا جوړ مسلمان سره یو تن شي بیا نو دا دوز او نه درته په کار دی وایم سره دا سلو په ساده درته په کار نه دی نو ژوند د فواد فلسفي په کې څه ګران دي بیا مخکې ورتګ دی دا قصې په کې څه ګران دي ډیر ښه کولی نظم وویو مننه کور آباد خوشحاله اوسي خپله کیسې لیکي نه ناول اوسه پورې مې داسې ناول یا قصه څه نه لیکلي فکر نه لرې ورته نه فکر ورته نه لرم ځکه وخت هم دومره نه وي که نه لږ مطالعه شي کتابونه ګورو خپله شعر غزل نظم او ده سره د علاقه ډېره زیاته ده سره علاقه علاقه لري تر اوسه پورې خوندې کې روان یم داسې او نظم شته دی په البته په دې 1500 شعرو کې چې توانایي ونه لري او نیمه کې درنه پاتې شوی لکه د لستلو توانایي یا لیکلو ونه لري هسې ډېر شوي دي هسې ډېر شوي لکه موضوع راواخلم په لستلو کې هم درته ویلی شم چې په لستلو کې هم یو سړی ډېر سخت نورې یا اورېدونکي وایي چې بس که نور مه وایوه او نو لیکلو کې کله ته ما ځینې شوې دي ځینې شته به اوس هم شته راسره بعضې نیمه پاتې دي بعضې پردي البته چې شعر قالب او الګو هم صحیح ده صاحب هغه نه دی خو بیا راته خوند نه دی راکړی چې مخته تلی یم پکې داسې شته پکې ښه ما مخکې یادونه وکړه چې ډېری شعر او شاعري د مسافر ورونو ډېره زیاته خوښېږي واقعت نه ډېره مینه هم ورسره لري او همدا اوس به هم خپرونه ګوري مسافر ته مو څه لیکلې مسافر خو ټول دنیا اول ته سلامونه وړاندې کوم په هر چیرې چې خدا آباد اوسېږي خوشاله دي اوسېږي خو تر اوسه پورې مې څه نه لیکلي ځکه چې ما مسافرین ده کړې دو سفرې مسافر ته څه نه راغستې دو پورې مې څه نه دی راکړي ها ان شاء الله انده کې غل راځي وعده کې نو ان شاء الله انده کې دې په هله چې کولې نظم وې کله داسې هم کېږي چې یو څوک د یو چا دوستي ملګری وي په هر ځای کې چې وي که مسافر وي یا خپل ژوند له لاسه ورکړی وي کله داسې کېږي چې درته وایي چې د په اړه باندې نظم راته ولیکه لکه مخکې وخت کې مسافر نه خو البته هغه کې ویل کېدل ځینې تحولات تیر شول خو موږ یو آزاد ژوند
خو آزاد ژوند کوم د چا تصرف لاندې نه کوره بس خو هغې په حساب باندې ما به چا ته سفر سندې لیکل ښه مننه آباد اوسې مطالعې ته څومره وخت ورکې مطالعه څومره یو شاعر لپاره مجموع کې ټولو لس دپاره څوک چې د هر قلم او کتاب خاوندانان دي بیا هم مطالعه څومره ضروري ده یو شاعر لپاره د شاعر هر مسلکې چې څوک وي الکوزې صاحب مطالعه ډېره مهمه ده مطالعه یو معنی لري لکه د اور پوکی که اور دې پوکه تازه دی که د پرېښودې خپل هغه د لاسه ورکوي کیفیت مطالعه په هره برخه کې که شعر و شاعري ده که په خپل مسلک کې که درسي فلان کې اوسېږي یو څه نا څه مطالعه چې زموږ او ستاسې کلتوري بڼه باندې اوس مثال زه غواړم چې په اسلامي تمدن کې اسلامي نړۍ کې شعرونه ولیکم د دې په اړه به زه اسلامي مطالعه ولرم نو مطالعه داسې اسلامي مطالعه خو زه کارته یم کتابونه خو عربي مونږ خواجه میاستو عرب کتابونه مشکل دي لکه چې علما نه ونه وای یو څه ناڅه مشکل خو بیا هم زه د علما تقریرونه ډېر اورم د دې په اړه باندې الله دې اجرونه درکړي خوشحاله اوسې ښه فکر دی او د دې په هیله چې ځوانان هم پراخه مطالعه ولري تر څو په دې ټولنه کې یو پوه خلک ولرو باید د نش خبره هم ونه کړو چې یا نه کېږي چې غوټې پسې وهي په لاس بدل شي چا ویل چې په دریاب کې ګوهر نشته رحمان بابا وایي مهرباني یو نظم درنه اورو خوښه تا ته پرېږدو دا به نه وایم چې دا شعر ووایه یا دا مه وایه خوښه شاعر ته پرېږدو چې دې انتخاب څه چې راوړي دي له تور توتان د لیدونکو نه قربان دي مهرباني سمه ده لیدونکو خبرونه ګوري په ژوندۍ بڼه باندې خبرونه ستاسو خبرونه ده رشیدي صاحب راسره دی موږ هم کوښښ دا کوو چې د ښایسته خوست نه د کونړ لغمان البته څلور دېرش ولایتونه هغه شاعران چې د ادب مینهوال دي له ځان سره په خبرونه کې میلمانه کړو تر څو ښایسته شعرونه مسافرینو ته او ټولو هیوادوالو ته ووایي مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم د تصوف په سلسله کې مهرباني د تصوف په سلسله کې لکه پانوس په ډیوه کې د وخت راهب په مدرسه کې د پیر صاحب په میخانه کې څه شوخان راغلي ښایسته ګلان راغلي هر یو ملنګ د وخت دی نن ملنګان راغلي چکر د عرش لرې دوی نظر د فرش لرې دوی منم خطا مو کړې لویه ګناه مو کړې چې بیرون کړو مونږ یوه سزا مو کړې منم خطا مو کړې لویه ګناه مو کړې چې بیرون کړو مونږ یوه سزا مو کړې غنم دانه خوړه د فکر خوې تر لاړو بابا ادم خوړه د جنت بوی تر لاړو غنم دانه خوړه د فکر خوې ته لاړو بابا ادم خوړه د جنت بوی تر لاړو ما هم در واخله ستا چې راولاندې به شپه تېروم ما هم در واخله ستا چې راولاندې به شپه تېروم ورځ به هم تېره کړم د عمر سلسله تېروم قصه زرانه ښکاري خلک پریشانه ښکاري دا برکت ته دی دغه عزت ته دی دی دا شرافت ته دی دی دنیا ودانه ښکاري ورب ته نږدې خلک دی ښې ارادې خلک دی زه دا منمه کنه رښتیا منمه کنه چې د کعبې خلک دی وخت د زنځیر سره دی علم د پیر سره دی دعوې د نوم چې کوي دا د خنځیر سره دی ربا دا سوال کومه خې په کمال کومه هغو نه زور واخله ته د دو نه کور واخله ته چې ستا بنده ضروري د دو نه زور واخله ته ربا دا سوال کومه خې په کمال کومه هغو نه زور واخله ته د دو نه کور واخله ته چې ستا بنده ضروري د دو نه زور واخله ته وخت همه خلک نور دي بعضې سپین او بعضې تور دي ظاهري صفت یې نه کړم باطن کې د سرور دي یو هم دی پکې ښایسته دی تصوف کې چې میلمه دي ذاکران دي عاشقان دي ملایان دي مریدان دي د الله ذکر کوي دی کائنات څومره لوی دي مخلوقات څومره لوی دي چې کائنات څومره لوی دي مخلوقات څومره لوی دي چې ربته شي اها نغش ښه یاد دې لاړه بس چې دومره دې یاد کړی لوی نظم دی په خو وختو کې به رشیدی صاحب هغه پخواني شاعران چې دومره به چا خبره تعلیم هم نه و کړی لکه موږ چې اورو خو داستانونه شعرونه دا نظمونه دا به په یادو یادو نو دومره چې یاد کړی دا هم ډېر دی الله دې خوشحاله لره آباد اوسې کور به ډېره زیاته مننه چې راغلي وې خپرونې ته بل نظم به هم اورو اوس بلا شو دیپلوما به واورو څنګه ده فخر ده زو دیپلوما اورو به هم موږ سره پاتې شي خپرونه ستاسو خپرونه ده یو دوه شعرونه به نور هم واورو بیا به دمې ته لاړشو دمې نه بعد به لیدونکو ما مخکې به یادونه وکړه چې زموږ د خبر د څانګې همکارانو د بشري حقونو د نړیوالې ورځ په اړه باندې خبري راپور چمتو کړی دی هغه به هم په ګډه سره ګورو د سیرو برخه هم شته بل راپور هم لرو په خپرونه کې کوښښ هم دا کوو چې ښکلي معلومات چمتو کړو تر څو تاسو یې د تلویزیون له لارې وګورئ
زو دیپلوما اورو ګوري به هم سره پاتش به هم ستړي مشه خبر مندل دونکو دیپلوما مو واوري دلا خبرونه ساسو خبرونه د فواد رشیدی را سره په خبرونه کده مخکې بیا دا ونه وکړه کوخ دا کوچی خکولی مطالب هم چم ټکړو دیپلوما خو ما وریدلی خو دا دی چې ساسو خو خشوي کوخ دا کوچی خکولی شاعران لزان سره ملمانو کړو مهرباني تاسو مخکې سفیانا یو نظم ویو او وسمو څه چمتو کړی دی نظم بل وړاندې کوي فلسفي سره څومره علاقه لري د ډېرې داسې فلسفي دي اکثره زما دغه نظمونه فلسفي هم راغستي دي ښه فلسفي دي ښه مهرباني دا اوس کوم دې په باندې هم وغږېږه چې دې په اړه نو دا شعر کې معلومه شي د رسول الله برزه پخوا زمانه ښه که نه لکه رومیانو هغه دا خل چې رسول الله برزه زمانه تسلیم دي دا شعر کې مې یاد مهرباني اور دلته تورې دي جنګېږي دلته تورې دي جنګېږي ویلې سرې دي نه سړېږي احساساتو باندې لوبې چې سرونه وژل کېږي د ارمان په دښته ناست وي د سبا لمر ته په تمه د ژوندون په لوی سفر کې د ماښام ډېوه نمره ده یوه دښته یوه تیاره ده د خمر په میخانه کې د ساقي په میکده کې د ادب په مدرسه کې د خپلواکو په جلسه کې د ملت ته غږ ناره کې د دې پورې غره چې نه کې چې حاضر وي په سجده کې د دې پورې غره چې نه کې چې حاضر وي په سجده کې چې د زړه نه صدقه کې چې خونخوار وي ځکه خوار دی چې الله دی دا خوار کړی چنګیز خان میدان پرېږدی کوم افغان میدان پرېږدی ظلم مه کوه نادانه پهلوان میدان پرېږدی د خالد توره تیره ده په مغلو بیا حمله وه د حمزه د مرګ کیسه ده کوم وحشي کړی توبه ده د خالد توره تیره ده په مغلو بیا حمله وه د حمزه د مرګ کیسه ده کوم وحشي کړی توبه ده چې د لات او د منات کیسه اوږده ده زما واحد ذاته سجده ده تاریخ څه لیدلته شته دی ډېر ښاغلي دلته شته دی د داریس پاریس مسکن ده چې همدا یې خوږ وطن دی هلته داسې امپراتوري وه هلته داسې باچاهي وه چې د اور بله ډیوه وه په کلونو دا تازه وه هلته داسې باچاهي وه هلته داسې امپراتوري وه چې د اور بله ډیوه وه په کلونو دا تازه وه د ایرانه تشکده وه د تطنوس باچا کیسه ده دا د مصر فلسفه ده د تاریخ کردو وهلي د مولا ازار وهلي چې تبا شول تبا کېږي په هېڅ رنګه نه رغېږي مقدونیه کې اسکندر چې د زور یو سمندر و مقدونیه کې اسکندر چې د زور یو سمندر و هر جا بیرته دا خطر و د یو داسې لوی لښکر چې د عقل نه بهر د رومیانو خوباني وه چې د جیلس باچاهي وه د رومیانو خوبانی وه چې د جیلس باچاهي وه د تاریخ په څو څپو کې پخوانیو کتابو کې لیکل شوي پرې جلدونه لا بې شمېره صفتونه د جهان د باچاهانې د جهان د طاقتونه په راتګ د خود نبینې شوله ړنګې دا ړنګېږي د جهان دا باچاهانې د جهان د طاقتونه په راتګ د خود نبینې شوله ړنګې دا ړنګېږي په هېڅ رنګ نه پاتې کېږي یو دابه به راپیدا شي په سازونو په سرود یو ویښته نه بیا اویا سازه غږېږي پرې ډېر خل به خطا کېږي یو دابه به راپیدا شي په سازونو په سرود یو ویښته نه بیا اویا سازه غږېږي پرې ډېر خل به خطا کېږي ټول جهان باندې به ګرځي خو جادو یې نه خلاصېږي رب رحیم ستا قدرت دی بیا یې سا برکت کېږي رب رحیم ستا قدرت دی بیا یې سا برکت کېږي چې د مرګ یې ټیپ پوره شي لوی دجال مرداریږي رشیدي دي په شعرونو په نظمونو کې صفت کړم په دې پوه یم ګناهګار یم انتظار د شفاعت کړم ډېره مننه کور اباد رشیدي صاحب چې راغلی وی خبرونه ته خپل نظمونه مو درنه واوریدل ډیره زیاته مننه حالام آباد لره خوشاله اوسه په اخر کې پیغام څه پیغام لري مې ربانی پیغام به وینم کې دا وایم چې هغه ځوانان چې زموږ په افغانستان کې میشتي مې څه مې هله ورزو دا چې اوس نه څه درس اوس خلل شوی دی نو ټول څه مې هله دا چې دا وطن دا هیواد تعلیم ته ضرورت لري تعلیم ته مخه کړی ترسو دغه ګران ودان افغانستان بیا ور بیا جوړ کور آباد ډیره زیاته مننه خوشاله اوسئ چې راغلی خپرونه ته او خپرونه مو شایسته کړله علام آباد لره کور آباد هر کله راشي مخکې مې یادونه وکړله چې هر شاعر کولی شي چې خپرونې ته راشي که هغه ورزشکار وي قدرمن استادان وي ډاکټران وي موږ هم کوښښ دا کوو چې په خپرونه کې له ځان سره مېلمانه کړو تر څو خپرونه لا رنګینه او شایسته شي ځوانان زموږ په دې ټولنه کې په دې هیواد کې په دې وطن کې د ملا د تیرې حیثیت لري تل د او خوشحاله اوسي او ځوانان د هم په خپل وطن کې خوندي پاتې شي او هیله مو دا ده چې ځوانان ته هم د کار زمینه برابر شي تر څو ځوانان مو خوندي اوسي تر څو حق حلاله روزي خپل کورنۍ ته راوړي او په خوشحالۍ ژوند وکړي او هغه وخت د خدای نور نه راولي چې زموږ او ستاسو میندې خویندې د خپلو بچو د خپلو ورونو په قبرونو باندې وژاړي لیدونکو لنډې شاندمې ته ځو د مینه باد خپرونه مه هېروئ موږ سره پاتې شئ